اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه محمد جوادي او په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښایم چې تاسو به د یوټیوب چینل څنګه په خپل موبایل باندې جوړوئ دا د یوټیوب ارنینګ کورس دویم نمبر ویډیو دا د دې نه مخکې ویډیو چې دا ای کې ما ویلي چې تاسو به د یوټیوب نه ارنینګ څنګه اخلئ د یوټیوب نه چې کوم پیسې تاسو وګټئ او تاسو ته په کومه طریقه میلاویږي یوټیوب کار څنګه کوي صحیح شو جي هغه ما په دې ویډیو کې ویلي وه تاسو به چې دی په لومبي په یوټیوب کې ورکړئ یا سپورټ پوسټونو دا ما چینل به ته راشي سپورټ پوسټون دا به سبسکرایب کړئ او په دې بیل آیکن به کلیک کړئ چې کله دا کولو کې تاسو نو په دې کې به تاسو ته د کمپیوټر کورسونه ښکاري چې دا لومبی چې کومه ویډیو دا یوه ده په دې کې ما ویلو چې تاسو به د یوټیوب نه ارنینګ په کومه طریقه باندې اخلئ صحیح شو جي دلته کې مختلف قسمه ویډیوګانې دي د یوټیوب ارنینګ کورس ویډیو هم په کمپیوټر باندې به ارنینګ څنګه کوئ هغه طریقه هم پکې شته دي خو دا په موبایل باندې پرې ما چالو کړو چې په موبایل باندې به تاسو څنګه خپل یوټیوب چینل جوړوئ یا به د هغه دپاره ویډیو جوړوئ او څنګه به اپلوډ کوئ او څنګه به تاسو ته پیسې راځي پوره ډیټیل دی په دې کې د فوټوشاپ دا کورس هم دی د ونډرشیر پریمورا دی په دې کې د فوټوشاپ کورس هم دی صحیح شو جي دا د فوټوشاپ کورس دی او ورپسې چې دی او دا د یوټیوب ارنینګ کورس په کمپیوټر باندې به څنګه کوئ تاسو صحیح شو جي نو راځئ چې د ټول نه مخکې جیمیل اکاونټ کریټ کړو جیمیل اکاونټ څه ته وایي او دا به څنګه جوړو جیمیل اکاونټ چې کله هم زموږ انلاین کله چاته میسج کوو یا موږ ته څوک میسج کوي نو موږ ته د جیمیل په ترو باندې کوي نور سوشل میډیا هم استعمالیږي خو د یوټیوب خپل یو ویب سایټ دی هغې ته جیمیل وایي جیمیل تاسو ته په اسان الفاظو کې زویم چې په کوم باندې تاسو د خپل پلی سټور آی ډي کولاوخئ دا پلی سټور پې کولاوخئ دې ته جیمیل اکاونټ وایي او صحیح شو جي زیات خلک د دې نه پیژني چې د پلی سټور آی ډي پې کولم خو جیمیل اکاونټ داسې څیز دی چې لکه د موبایل نمبر ستا څنګه تا سره پې څوک رابطه کوي یا پې ته چا سره رابطه کوي نو تا سره د موبایل په سیم باندې چې څنګه رابطه کوي دغه شان ته کې جیمیل چې دی په دې باندې تا سره خلک رابطه کوي دا جیمیل دی نو د دې اکاونټ په څنګه کریټ کوو او دا به مخکې چې دی موږ سره یوټیوب والا په دې رابطه کوي زموږ کوم سبسکرایبر دی هغه موږ سره په دې باندې رابطه کوي نو دغه شان ته کې د جیمیل اکاونټ ضروري چې دی دا به جوړو په دې باندې د یوټیوب چینل جوړېږي صحیح شو جي نو جیمیل چې دی دا لومبي ضروري دی تاسو به چې تاسو سره یو سی براوزر او کو نه ګوګل کروم د سره یا د سره بل براوزر چې تاسو پکې نیټ کوئ دلته کې به تاسو ورکې جیمیل اکاونټ کریټ صحیح شو جي نوی اکاونټ کریټ کوو نو په دې کې به تاسو څه کار وکړئ چې کله د جیمیل اکاونټ ته راشئ نو کریټ یور اکاونټ صحیح شو په دې به کلیک کړئ تاسو نو په دې چې کله کلیک کړئ تاسو به دلته کې دا کولو شو تاسو به دلته کې په دې باندې کلیک کړئ صحیح شو جي زما سره یو اکاونټ پکې شته دی نو زه په دې کلیک کوم چې په دې کلیک کوم نو دا به ما دلته کې خپل موبایل ته راشي یا پلی سټور کې زما او چې کوم اکاونټ زه په لومبي ځل کریټ کوم دغه شانتې اکاونټ به ما ته راشي دلته کې زما نه فنګر غواړي چې زما موبایل لاک دی صحیح شو جي جیمیل اکاونټ په چاله نه ورکوي د دې پاسورډ به چاله نه ورکوي ځکه چې د ټول موبایل ډیټا ستا په دې کې سیو وي صحیح شو جي دلته کې راغی او دلته کې به زه خپل جیمیل چې دی نوی کریټ کوم نو دلته کې دغه غواړي خو زه به دلته کې تاسو دا وښیم دلته کې کریټ اکاونټ نو په دې باندې به زه کلیک کوم دلته کې فار یور سیلف راځي نو زه فار یور سیلف باندې کلیک کوم فار مای سیلف راځي صحیح شو جي نو دلته کې زه تاسو کوشش وکړئ چې په خپل نوم باندې جوړ کړئ دلته کې لومبي نوم غواړي لکه احمد او بیا جواد دا دوه نومونه شو نو یو دا فرست نیم او لاست نیم دغه شان دی که تاسو خپل نوم ورکولی شئ چې ستاسو هر څه نوم وي صحیح شو جي دلته کې زه کوشش بیا داسې وکړئ چې کوم چینل تاسو جوړوئ او دلته کې ما نومونه ورکړله بهرحال دا نومونه داسې دي چې یاره دا د یوټیوب چینل دپاره زه جوړوم نو ما د خپل یوټیوب چینل مطابق نوم ورکړه چې په کوم نوم یې زه جوړوم صحیح شو جي دلته کې ورځ غواړي چې په کومه ورځ ډیټ اف برث غواړي چې په کومه ورځ ته پیدا شوې نو دا زه ورکوم دلته کې او میاشت زه ورکوم صحیح شو جي او دلته کې تاریخ صحیح شو جي دلته کې تاسو تپوس کوي جنډر چې هلک یې جینۍ یا ادر ته به دلته کې چې کوم دی کو هلک یې نو ته به میل ورکړي او کو جینۍ ته به فیمیل ورکړي صحیح شو جي زه میل ورکوم دلته کې بیا به نیکسټ ووایم
ډېر اسانه طریقې سره دلته کې تا ته وایي چې کله ستا جیمیل اکاونټ چې دی د دې لپاره ته کوم اډرس خوښوې نو زه به وایم چې یاره زه په خپله چې دی اټومیټیک یې ماله دغه راکړله نو زه وایم چې یاره زه په خپله باندې چې دی جوړ کړم کې دلته کې اټومیټیک په دې چې لپاره یو کلیک کړو ستا به زه وایم چې یاره په دې باندې کلیک کړم په دې یو باندې نو زه به خپل اکاونټ جوړ کړم په خپله او که نه په دې نورو کلیک کوم نو دا اټومیټیک راته تیار راکړي چې یاره په دې کلیک کړه نو ستا به اټومیټیک دغه خپل شي خو زه وایم چې نه زه خپل جوړوم نو دلته کې به زه ورکړم څه شو جي دلته کې بعض ټایم کې به تاسو سره انسیم ورکوي ځکه چې لکه اوس سلمان په نوم باندې جوړی یا د جواد په نوم جوړی یا د فواد په نوم جوړی یا د داسې بل نوم باندې ته جوړی نو تا نه به دلته کې ځکه چې په هغه باندې مخکې خلکو اکاونټونه جوړ کړي دي څنګه چې د موبایل نمبر د یو موبایل نمبر یو کس روباسي دغه موبایل نمبر بل سړی نشي روباسلی نو هغې سره بیا دلته کې ته انسیم ورکړې چېرې ستا د جیمیل اکاونټ چې دی د بل نه بدل شي دا د هغه سره یو شانته کېږي نو دلته کې به تاسو بعضې ټایم کې تاسو له به ایرر درکوي تاسو به دلته کې چې دا اشاره چې دا به تاسو ته دلته کې سره ښکاري نه مخکې به نه ځي نیکسټ په چې تاسو واقعا دا به دلته کې ایرر درکوي ښکاري به نه نو تاسو به د هغې سره انسیو ورکوي او دوی به سجیشن کې نور درکوي چې ته دې باندې جوړ کړه نو ته به کوشش دا کوې چې دې سره انسیو ورکړې نو چې که دا اکاونټ ستا د اوپن برین بکس چې ما کله ورکړه زه یم چې دا د نورو نه مختلف جوړ شي چې د نورو نه مختلف جوړې نو هغې دپاره به ته دې سره انسیو ورکوې ځکه چې نومونه دي نومونو باندې دنیا خلکو اکاونټونه جوړ کړي دي نو یو اکاونټ چې پیره جوړ شوي نو بل سړی بیا هغه څه نشي جوړولی نو هغه به د هغه نه مختلف جوړي نو دا مختلفوالي دپاره به ته دې سره کو انسیو ورکوې 1 2 3 ورکوې یا ورسره بل داسې څه ټکي لیکې چې هغه د بل اکاونټ نه مختلف شي نو ستا اکاونټ به مخکې جوړ شي او که نه جوړېږي داسې نو ته به ورسره بیا به خامخا انسیو ورکوې داسې جوړېدل مشکل دی ځکه نه جوړېږي یو پرې اکاونټ وي نو بیا دوباره نه جوړېږي او که بیا هم تاسو مسله راتله نو ما ته کمنټ وکړئ زه به تاسو دغه مسله حل کړم ها نو که بیا هم تاسو مسله راتله تاسو به ته کمنټ وکړئ زه به تاسو دغه مسله حل کړم زه په نیکسټ باندې کلیک کوم بعد دغه ایرر راغی څه وایي څه کومه خبره چې ما کړې دلته ماته وي دا نوم چې دی د بل لپاره چې دی هغه شوی دی بل چې استعمال کړو به دې سره ورکوه اوس یې ګورم چې څه وایي څنګه چې تاسو ما د څو خبره وکړه دغه راغلی دلته کې زه پاسورډ ورکوم ښه جي چې کوم پاسورډ دلته کې بره ورکړې خوښه کې خو داسې پاسورډ خوښ کړې چې هغه او په ډېرو نمبرو کې مطلب داسې چې لکه هر څوک یې نشو کولاولی زیاتره موږ آسان پاسورډ ورکړو بیا هر څوک یې کولاوي څنګه چې د فیسبوک له تاسو ورکوې خو داسې سټرانګ پاسورډ ورکړې چې څوک یې نشو کولاولی صحیح شو جي بیا زه نیکسټ وښم دلته کې زما اکاونټ کریټ شو صحیح شو نو زه که نو تاسو نور اپشن دی کې ګورئ دی کې د موبایل نمبر هم غواړي خو زه وایم چې موبایل نمبر زه کې نه ورکوم خو د موبایل نمبر به تاسو ورکوئ ځکه چې د موبایل نمبر غواړي صحیح شو جي اګري وکړئ زما اکاونټ کریټ شو چې کوم زما جیمیل کوم چې ما دلته کې ورکړ اوپن برین بکس 1122@gmail.com دغه زما جیمیل او پاسورډ چې دی ما ورکول نو هغه دواړه به یاد ځان سره ساتي دغه به نه هېروې صحیح شو دلته کې چې دی زما اکاونټ کریټ شو واپس ځم دغه ته د یوټیوب ته په یوټیوب کې زه ګورم اوس چې ما دلته کې زه اکاونټ ما ورکړ په دې باندې به زه کلیک کړم دلته کې چې دی ما ته به زما اکاونټ وښیي یو زوړ خو زما و پکې نو دلته کې زه بل چک کوم تاسو هم چک کولی شئ دلته کې دا د راغې اوپن برین صحیح شو جي نو دلته کې زما اکاونټ راغی تاسو کتلی شئ تاسو چې کله یوټیوب کولو کوئ نو په دې ګوټ کې چې کله دا به تاسو ته ښکاري په دې باندې چې کله تاسو کلیک کړئ نو دلته کې به تاسو په دې باندې کلیک کړئ صحیح شو جي په دې کلیک کړئ دلته به تاسو ته خپل دوه جیمیل اکاونټ دی زما دوه دي نو زه یم چې زه په کوم یو کلیک کوم په کوم یو یوټیوب کولم نو زه په هغې کلیک کوم ما په دې کلیک کړي دي صحیح شو زما کولو شو یوټیوب نو زه یم چې په دې زه چینل کریټ کوم نو چې دوباره په دغه کلیک کوم نو یور چینل په یور چینل باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته کې ستاسو اټومیټک دغسې هغې نوم راواغسته یوټیوب نو په هغې نوم یې کریټ کوئ خو دلته کې دا نوم تاسو بدلوئ نو هم بدلیږي
دلته کې ورسره یو ټکي زه بل لیکم. صحیح شو. نو ما په دې باندې سمپل کلیک اوس کریټ چینل په کریټ چینل باندې به کلیک کړئ. دلته کې زما چینل چې دی دا جوړ شو. اوس دا زما چینل جوړ شو. په راتلونکي ویډیوګانو کې په دې باندې دا کوم دا تصویر دلته چې کوم لګي کوم ته چې موږ آرټ پکچر وایو او کوم دا چې دلته لګي آیکون پکچر کوم دلته کې تصویر لګي او دلته کې شاته چې کوم تصویر لګي او دې تصویرونه اخلي او دا څنګه په دې باندې لګي او د یوټیوب نور سیټینګ څنګه کوي د په راتلونکي ویډیوګانو پر دا ښایم. نو ملاویږو بله ویډیو کې. د الله په امان.